بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو زه منیف رحمان پروګرام ویو پوینټ سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. کتونکو تاسو کتي شهید وخت دلته کې ټایرونه سوځېدلي دي خلک جمع دي ډېر زیات په سونو خلک موجود دي. دا د تحریک انصاف کیمپ دی او په دې کیمپ کې د تحریک انصاف مرکزی قائدین هم ناست دي, صوبایي قائدین هم ناست دي او هغوی دا سړک بند کړی دی. دا وایي چې نه به په دې باندې څوک ځي نه به څوک راځي. دا د راولپنډۍ او د اسلام آباد چې کوم مری روډ مشهور روډ ګڼل کېږي دا هغه دی. دوی دا روډ بند کړی ولې دی؟ تاسو ته پته ده د عمران خان صاحب باندې چې کوم قاتلانه حمله شوې ده د هغې نه پس د دوی چې کوم یو د لانګ مارچ یو نوی شکل دی هغه مخته راغلی دی. دې وخت کتونکو موږ به دلته د خلکو سره خبرې کوو چې د دې روډ بندولو په نتیجه کې آیا د تحریک انصاف ورکر ته پروګرام ته یا د تحریک انصاف منشور ته یا د ملک او قوم ته څومره فایده رسي یا که چېرې نه رسي نو بیا دلته کې د دې مقصد څه دی؟ خلکو ته تکلیف میلاویږي او که نه دا د خلکو د ښېګړې دپاره دی. په دې تمام صورتحال به خبره کوو. کتونکو راځئ زموږ سره اوسئ, موږ ځو خلکو سره خبر کوو. السلام علیکم سر. یہ بتائیں کہ یہاں جو سڑک ابھی بند ہے اس وقت لوگ یہاں پہ جمع ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہے لوگوں کے لیے اور ملک و قوم کے لیے ایک بہتر آپ لوگوں کا کوئی اقدام ہے؟ سویلائز سوسائٹی میں نو ڈاؤٹ ایسے نہیں ہوتا, لیکن چونکہ ہم پاکستان میں ہیں تو پاکستان میں ٹرینڈ ہی یہی ہے کہ آپ کو ایسے کام کرنے پڑتے ہیں, ادروائز آپ کی سنتا کوئی نہیں نا. آپ نے یہ سڑک بند کی بھی مجبوراً بند کی ہوئی ہے, اگر ادروائز آپ کی بات سنی نہیں جاتی. ڈیفینیٹلی آپ دیکھ لیں نا, مجبوری ہے نا. آپ سوچیں کہ یہ ایک آئی جی کے پاس شاید اتنی پاور نہیں ہے کہ ایک صوبے کا آئی جی اور وہ ایف آئی آر نہیں کاٹ پا رہا, تو یہ کویشچن مارک تو ہے نا. 4 سال آپ کی حکومت تھی تو آپ یہ اختیار کیوں نہیں لے پائیں؟ کن کی حکومت تھی 7 سال؟ تب فیڈرل حکومت تحریک انصاف کی تھی پاکستان میں, اور ایک پیش پر بھی تھے, باثر طاقتیں آپ لوگوں کے ساتھ ہر شانہ بشانہ ہمیں نظر بھی آئیں. آپ نظام کو تبدیل کرنے میں کیوں ناکام رہے؟ آپ کا بہت اچھا کویشچن ہے, میں اس کے اوپر بالکل اپنی رائے دوں گا. عمران خان اپنی کئی سپیچز میں اس بات کا اظہار کر چکے ہیں. آپ کو شاید یاد ہوگا جب انہوں نے ٹیک اوور کیا تو انہوں نے اس کے اوپر کام کرنے کے لیے سب سے میٹنگز بھی کی, جو بہت اس کے اوپر کرٹیسائز بھی ہوا تھا کہ یہ ان سے کیوں میٹنگز کر رہے ہیں. چیئرمین نیب کا اگر آپ کو یاد ہو, انہوں نے ٹرائی کی اس کو ٹھیک کرنے کے لیے, اور بدقسمتی کہہ لیں کہ مافیاز ڈیفینیٹلی ہیوی ہے. 70 سال سے ایک چیز چل رہی ہے, جگہ جگہ پہ آپ خود سوسائٹی میں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہر انسان کو کچھ نہ کچھ یا اپنا لینے کے لیے پیسے لینے پڑتے ہیں. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. کتونکو د دې ملګري خبرې تاسو اورېدې, هغه وایي چې دا مونږ مجبوري ده که مونږ دا سړک نه بندوو, مونږ دلته کې دا ټایرونه نه سوځوو نو مونږ بیا څوک خبرې نه اوري. د نورو خلکو سره به خبرې کوو چې نور خلک مونږ ته څه وایي. او دلته کې السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹا آپ کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں؟ میں یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہوں. کیا پڑھتے ہیں آپ؟ میں انگلش کا اسٹوڈنٹ ہوں. آپ انگلش کے اسٹوڈنٹ ہیں. آپ تحریک انصاف کو سپورٹ کرتے ہیں؟ بالکل, عمران خان صاحب کو سپورٹ. یہ بتائیں کہ تحریک انصاف کو سپورٹ آپ کیوں کرتے ہیں؟ آج کا جو یہ آپ نے یہ سڑک بند کی ہوئی ہے تو آپ کے ذہن میں کیا ہے کہ اس سے کیا ہوگا؟ یہ اس سے سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, یہ کیمرے کے سامنے بولنے کا موقع ملا. اس کے بعد ہم یہ خان صاحب کو اس لیے سپورٹ کر رہے ہیں کیونکہ ایک ہم حقیقی آزادی چاہتے ہیں. تمام یہ جو جتنے بھی حکمران ہیں, حقیقی آزادی کیا ہے؟ حقیقی آزادی ایک ایسا نظام جو اسلامی نظام ہونا چاہیے, بالکل اس میں کرپشن وغیرہ کچھ بھی نہ ہو, ہم اپنی مرضی کے ساتھ کام کر سکیں, کسی مطلب بیرونی قوت یا کوئی بھی مداخلت نہ ہو سکے. 4 سال آپ کی حکومت تھی, کیوں نہیں کر پائے آپ لوگ؟ یہ 4 سال مطلب یہ ایک 75 سال اگر ملک کو مطلب بگاڑنے میں لگ جائے نا تو اس کے بعد یہ 4 سال بہت کم ہوتا ہے. مطلب اگر تھوڑا ٹائم مل جائے تو یہ سڑک بند کرنے سے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نظام بدل جائے گا؟ یہ سڑک بند کرنے سے نظام تو نہیں بدل سکتا, لیکن یہ ہو سکتا ہے کچھ نہ کچھ, مطلب تاکہ وہ امپرومنٹ لانا چاہ رہا ہے کہ یعنی احتجاج کریں, اس کی بات کو سنیں وہ کہنا کیا چاہ رہا ہے. نمک سر دے وقت نور ملگری ولال. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو نہیں جی جی حکم جی ذرا ملکانی ہے جی ملکن یہ پنڈے کی سڑک بند کرے بولی جی دادا غلو خلاف احتجاج دے گا نا سے بانے جی کم دے گزارو کو تاکہ خلاف کو ہم عوام جی کم نے رد عمل خی عوامی رد عمل دے عوامی رد عمل پر نتیجہ کی تاسو گنی چی پاکستان تا ملک تا قوم تا صفائی درسی ضروری نا لانگ ٹرم سوچ پہ منکو کنا دا برا غلطول ناس تی یو گروپی جوڑ کڑے دے ملک مانے پا 22 کروڑ عوام مانے مسلط تی لدید لگا یو ٹیم مانے ٹک چو عوام مدلک تکلیف جوڑ چو خدا غلط چی ختم شی ہو دو حکمرانے نہ ختم او دا سی ختم شي غلا دا کم طریقه چدا زمون سره عوام پروټیسټ غټ دغه دی زمون سره نور زمون سره صدقه نشته کنه چې پروټیسټ مونږ کو داګه نه دوی چې کم نه زور اخلي او بیا به چې کم نه نکس مجبورن تاسو مجبورن دا اقدام تاسو چت کړی دی مونږ سره نور څه دی اختیار
پروٹیسٹ په لړی مونږ کوو نور مونږ سره څه نشته مهرباني کتونکو د دې ملګري خبره تاسو اوریده مجبورن مو دا قدم پورته کړی دی او د سړک مو بند کړی دی د نور خلکو سره هم کتونکو خبرې کوو مونږ کوشش کوو چې دلته کې د پاکستان تحریک انصاف کم مرکزی قائدین دي د هغو سره هم خبره وکړو چې هغوی مونږ ته په دې حواله باندې سوی د وخت د پاکستان تحریک انصاف چې کوم یو احتجاج دی دھرنه ده مظاهره ده تاسو ته څه ویلی شئ هغه روانه ده کوشش کوو چې د پاکستان تحریک انصاف د مرکزي خلکو سره خبرې وکړو راځئ ملګرو د تحریک انصاف چې کومه دھرنه ده هغې کې د زنانو کافي تعداد موجود دی تاسو کتلی شئ زنانه موجود دي زنانو سره به خبر کوو چې آخر دوی دلته کې ولې راغلي دي دوی مقصد څه دی اس طرح احتجاج کرنے سے اور اس طرح مظاہرہ یا سڑک بند کرنے سے کوئی خاص فائدہ ہونے والا نہیں ہے ان کے لیے کیا کہیں گے آپ دیکھیں سڑک بند تو میرے خیال میں کل ہی سے ہوئی ہے پہلے تو کسی کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں تھی اور اس کی بھی یہ ریزن ہے کہ آپ بتائیں ہمارے اتنے بڑے مطلب جن کو ہم ابھی تک پی ایم مانتے ہیں ان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا اور ان لوگوں نے ایف آئی آر آپ بتائیں نا آپ بھی انصاف کریں کہ کیا وہ جو ایف آئی آر کٹی ہے وہ صحیح ہے مطلب ایف آئی آر تو وہی ہوتی ہے نا کہ جو جس کے اوپر حملہ ہوا وہ ہوتا ہے جو نام وہ دیتا ہے دیکھیے آپ خود پارلیمنٹیرین ہیں آپ سینئر لوگوں میں ہیں جو معاملات کو سمجھتے ہیں کیا وجہ ہے کہ اب تک یہ نظام نہیں بدل پایا کہ تاکہ آپ کی ایف آئی آر میں جو نام درج کرنا چاہ رہے ہیں آپ لوگ وہ درج نہیں کر پا رہے ہیں یہ اصل نقطہ کیا ہے آپ کو خود نہیں پتا مجھے پتہ میں آپ سے سننا چاہ رہا ہوں دیکھیں نا کہ عدالتیں کیا کر رہی ہیں جن کو ہم لوگوں نے چور کر کے پکڑا تھا ان سب کو ان لوگوں نے فارغ کر کے باہر بھیج دیا مطلب اب آپ بتائیں کہ عوام کو سمجھ آ گئی عوام کو شعور آ گیا خان صاحب کے نکلنے سے 4 سال آپ کی حکومت تھی اور 4 سالوں میں لوگ آپ کے ساتھ ایک پیج پر بھی تھے اور بڑے شانہ بشانہ آپ سب ایک اکٹھے تھے ٹھیک ہے جی تو یہ بتائیں جب میں ایک پیج کی بات کر رہا ہوں ایک پیج والے تو پھر 4 سال میں ایسا کیوں نہیں کر پائے آپ لوگ نظام کو تبدیل کیوں نہیں کر پائے آپ لوگ میری بات سنیں اتنا بڑا پاکستان 30 سال میں جتنا بیڑا غرق ہوا تھا 4 سال میں کووڈ آ گیا اتنی ساری مشکلیں پڑی تو کیسے ہوتا تبدیل خان صاحب نے دیکھیں بہت کچھ ٹھیک کرنے کی ہیلتھ کارڈ سب سے بڑی مثال ہے آپ لوگوں کے پاس ابھی تک وہ چل رہا ہے ان لوگوں نے بند کر دیا تھا ابھی بھی آپ جائیں پنجاب میں کتنے لوگوں کے آپریشن ان سے ہو رہے ہیں تو بات اتنی سی ہے کہ نظام کو سیٹ کرنے میں تھوڑا ٹائم تو لگتا ہے نا آپ سمجھتی ہیں کہ اس طرح سڑک بند کرنے سے نظام بدل جائے گا نہیں میں بالکل ایسا نہیں سمجھتی ہوں اور نہ میں نے کوئی ایسی بات کی ہے اب جب یہ بات نہیں مانیں گے آپ کے سامنے جو ہی ہم اسلام آباد کی طرف موو کرتے ہیں یہ لوگ ایکسپائر شیل چلاتے ہیں ہمارے پہ تو آپ مجھے بتائیں ایک بات بتائیں خان صاحب جب نکلے ہیں ہر تقریر میں وہ کہہ رہے تھے کہ جتنے مرضی لوگ ہوں کسی کی کسی چیز کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے ہم تو پرامن یہ آپ کی مجبوری ہے یہاں بیٹھنا یہ آپ لوگوں کی مجبوری ہے اس لیے کہ ہم آگے جاتے ہیں وہ شیلنگ کرتے ہیں اب جب تک خان صاحب نہیں آتے ہم لوگ تو یہاں کوئی ایسا نظام بن سکتا ہے کہ جن کی ایمرجنسی ہو یا جن کو کوئی ضروری کام ہو ایسا کوئی پاسبل ہے کہ ان کو جانے دیا جائے نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے جن کو کوئی پرابلم ہو رہی ہے ہماری یوتھ کے لڑکے خود انہیں ہاسپٹل چھوڑ کر آ رہے ہیں بہت شکریہ دلته کې خلک چې کوم دی هغه یقینا بعض دیم خلک داسې دي چې د هغوی په تکلیف سره ومغدي خو بعض دیم خلک داسې دي چې هغه د حمایت کوي هغه دا وایي چې بالکل دا زمونږ رایټ دی او دا مونږ د پاکستان کې دې وخت چې کوم تبدیلي ده دا تبدیلۍ دپاره زمونږ دا یو کوشش دی ګورو کتونکو چې مونږ سره نور کم خلک خبرې کوي او نور خلک چې دی په دې حواله باندې څه وایي آج جو آپ لوگوں نے سڑک بند کی ہوئی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے اقدامات کی وجہ سے کوئی تبدیلی یا کوئی مثبت کوئی قدم آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہے تو کوئی مثبت قدم جو ہے وہ گورنمنٹ اٹھائے یا کوئی اور ادارے جو رسپانسبل ہے جن کے پاس اختیارات ہے وہ اٹھائے تو اس کی نوبت ہی نہیں آئے گی یہ آپ کی مجبوری ہے مجبوری ہے ڈیفینیٹلی اس سے کیا مطلب آپ کیا اچیو ہو سکتا ہے آپ کیا سمجھتے ہیں دیکھیے بات یہ ہوتی ہے کہ کسی کو تنگ کرنے کسی کو یہ کوئی وہ چیز نہیں ہے بیسیکلی جو صاحب اقتدار ہے جو ایوانوں میں بیٹھے ہیں جو اوپر والے لوگ ہیں ان تک ایک آواز پہنچانی ہے اب وہ آرام سے آپ کی آواز سنیں یا پھر سڑک بند کر کے آپ کی آواز سنیں دونوں آپشنز ان کے پاس ہے وہ والا وہ سن نہیں رہے اتنے عرصے سے تو ڈیفینیٹ سی بات ہے ایک بندہ جو ہے وہ مجبور ہو جاتا ہے کہ وہ پھر سڑک پہ آ جائے سڑک بند کر کے آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آواز سن پائیں گے ضرور دیکھیے اگر وہ آواز تو پہلے سے بھی سن رہے
انسان بننے میں مسئلہ انجان بننے کا ہے, مسئلہ امپلیمنٹیشنز کا ہے, مسئلہ جو ہے وہ ان اصولوں پہ چلنا ہے جو کہ ایک قانون آپ کو آلریڈی آپ کے ملک میں, وائی ناٹ وی ہیو ٹو فالو دیٹ رول. نور خلکو سره خبر کو کتونکو چې نور خلک موږ ته په دې حواله باندې سوال دي پښتون ښکاری پښتون لري جی جی پښتون کوم جی د بډګرام د بډګرام نن تر راغلی نه دلته موږ دلته په کار کو ته سوي چې دا استاد چې کوم سړک بند کړی دا مخه کار کړی یاره ښه کار خو نه دی ولې اوس سبا کوي دا خو پکې راځي که نه یاره چې دا مطالبې نه منلې کېږي نو بیا به طالبه مو څه ده مطالبه دغه ده چې الیکشن دی وکړي پوه شي الیکشن ډیټ دی ورکړي ولا او د خان سمر چې کوم عمله شوې د دې فیر دی هغه چې کوم څنګه چې هغه غواړي هغه شان دي کړي انتي ریکارډ شي دا خو د هغه حق دی که نه ته څه وروره زه هم د سوات د شانګلې ما څنګه راغلی دلته کې شانګلې نه راغلی ما ورځې مې هغه سره ویستلي د لاهور نه راغلی وزیرآباده پورې کار روزګار نه کې نه خرڅه مرچ څنګه چلے هر څه خدای راکوي الله فضل دی ورونه مونږ دې کار کوي که نه هغوی تا ته څه چې بس ته سیاست کوه بس زه سیاست له راغلی هم دغه سیاست له ایم پی ایم به جوړېږي خامخا جوړېږي به خامخا ګډ ښه خبره ده خو دا راته ووایه چې ته د شانګلې نه راتلې خو شانګله به دې بنده کړې وه که نه د پنډې دلې بله بنده کړه زمونږ ډېر خلک راغلی دلته شکر الحمدلله شانګلې احتجاج کې مو برخه ورنه اخېسته پنډې ته ودې راغلی بس راغلی مینه محبت دی خان سره بس راغلی ول خان سره محبت چې کم دی خو په شانګلې کې به دې کوو که نه پنډې ته د شانګلې سړک چې کم خلک بندوي به دې بند کړو پنډې ته سره راتلل هغه به هم بندېږي دا به هم بندو او د دې په نتیجه کې ته کډې چې تبدیلي به راځي خامخا به تبدیلي راځي انشاءالله که الله ته وعده وي پوه شي که هغه هر څه چې که ولږه یا که تنده یو که هر څه چې خو موږ به د خان سره یو الیکشن ته به ودرېږي خامخا که ټکټ در نه کوو بیا خدای به راکړي الله به راکړي ډېره مننه دا ملګري به ټکټ وایي چې ایم این اے ایم پی به جوړېږم بهر کتونکو خو وړه شان دمه اخلو او دمې نه بعد کتونکو واپس راځو او دلته کې نور خلک چې کوم دي هغو سره هم خبره کوو کتونکو پروګرام کې بیرته راغلی د تحریک انصاف چې کومه د ما پس منظر کې تاسو ښکاري احتجاجي کیمپ لګېدلی دی لارې بندې کړي دي خلکو ته تکلیف څومره دی او زه په دې باندې خبره کوم عام خلکو سره به خبره کوم چې عام خلک په دې باندې موږ ته څه وایي چې آیا عام خلک په دې باندې موږ سره خبره کول غواړي که نه خلکو ته تکلیف دی که نه السلام علیکم جی بات کریں گے جی جی بولیں. یہ بتائیں کہ یہ سڑک انہوں نے بند کی ہوئی ہے تو آپ کو کتنی زحمت اٹھانی پڑ رہی ہے گھر تک پہنچنے میں یا جہاں آپ جانا چاہ رہی ہیں؟ خان صاحب کے لیے اگر یہ پورا پاکستان بھی بند کر دینا تو ہمارے لیے کوئی تکلیف کی چیز. اچھا یہ ٹھیک آپ راضی ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ اس کے لیے کیا ہونا چاہیے جو لوگ ایمرجنسی میں جانا چاہ رہے ہیں ہاسپٹل یا کوئی کام ہو ان کے لیے کیا طریقہ ہونا چاہیے؟ میں نے تو کل یہی دیکھا ایمبولینس کے راستے بھی کھول دیے انہوں نے, کوئی تکلیف نہیں دیتے پروٹیسٹ والے, اور دوسری بات بیچ کا راستہ اوپن ہے. اور آپ یہ پروٹیسٹ میں یہاں شرکت کے لیے آئی ہیں؟ ہاں بالکل, میں تو یہاں سے گزر رہی تھی, اب تو میرا پلان ہے میں پروٹیسٹ میں جوائن کروں. یہ تو جہاد ہے. ٹھیک ہے, یہ بتائیں کہ یہ جہاد جو آپ لوگ کر رہی ہیں یہ اس طرح سڑک بند کرنے سے کیا فرق پڑے گا؟ کیونکہ کافی لوگوں کو یہ شکایت ہے کہ اس طرح کچھ ہونے والا ہے نہیں اور فائدہ کچھ نہیں. دیکھیں بات سنیں, سڑک بند کرنے کی بات نہیں ہے. جب ظلم کی انتہا ہو جاتی ہے نا تو اس کے سامنے کھڑا ہونا جہاد ہے. تو یہ سڑک بند نہیں ہے, راستے کھلے ہوئے ہیں. جنہوں نے جانا ہے, ہم لوگ بھی تو آئے ہیں ابھی بیچ میں سے. اچھا یہ بتائیں کہ 4 سال آپ کی حکومت تھی, ٹھیک ہے جی, خان صاحب کی حکومت تھی, تو یہ نظام کیوں نہیں آپ تبدیل کر پائیں کہ مجبوراً آپ کو 4 سال بعد پھر دوبارہ آپ کی سڑک پر بیٹھنا پڑ رہا ہے؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے. جو اندھے ہیں نا, دیکھیں جس نے خان صاحب کے جو اگینسٹ ہے نا, اس کو آپ خان صاحب اگر پورا پاکستان بھی تبدیل کر کے رکھ دیں نا, انہوں نے بار بار یہی بات کہنی ہے, تو ان کی باتوں میں ہم آنے والے نہیں ہیں. خان صاحب جو تبدیلی لے کر آئے ہیں نا, وہ دیکھیں انقلاب, دنیا کیسے باہر آئی ہوئی ہے خان صاحب کے لیے. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. اگر ان کو خبر تھا سو رہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. یہ بتائیں کہ سڑک بند ہے تو کوئی پریشانی ہے آپ کو سڑک بند کرنے کی وجہ سے؟ پریشانی تو ہے, ہم تو یہاں پہ پارک میں آئے تھے گھومنے پھرنے کے لیے, تو ابھی وہ سامنے میں نے ٹینٹ دیکھا ہے, تو یہاں سے کہہ رہے ہیں جی کہ آپ واپس آئے, یہاں سے آگے نہیں جانا. تو جو شارٹ کٹ راستہ تھا یہ والا, یہ بھی انہوں نے پارک کا بند کر دی ہے. تو پریشانی ہو رہی ہے آپ کو؟ بس یہ اللہ یہ ہدایت دے, اب کیا کہہ سکتے ہیں. بہت شکریہ. السلام علیکم جی. سر میں کچھ کہنا چاہ رہا ہوں جی جی کہ میں نا بہت تنگ ہوں اس حکومت سے بھی اور عمران خان سے بھی. 1 مہینہ ہو گیا میں گھر نہیں جا سکا. ادھر میں جاب کرتا ہوں, جب بھی جاتا ہوں یہ سوچتا ہوں کہ اس دفعہ گھر جاؤں گا شاید واپسی نہ آ سکوں, اور ادھر سے میری چھٹیاں مل نہیں رہی. غیر یقینی کی صورتحال ہے, کچھ پتہ ہے نہیں. مسائل ہیں, سڑکیں بند ہے, کہیں شاپنگ کے لیے نہیں جا سکتے, باہر نہیں جا سکتے. پچھلے دنوں میرا ایک ٹور تھا, میں ٹور پہ گیا ہوں, وہاں سے امیجیٹلی آنا پڑ گیا کہ کہیں بلاکیج نہ ہو جائے, راستے بلاک نہ کر دے ڈیو ٹو لانگ مارچ. تو یہ بڑے مسائل ہیں. اس کا حل کیا آپ کی نظر میں, حل کیا ہے؟ اس کا حل یہی ہے, میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ہمارے آگے الیکشن
होंगे उसमें आवाम वोट कास्ट करके इनको बता सकती है कि किसने आना है, किसने, अपनी मर्जी का जिसको करेंगे। फ़िलहाल तो मतलब हमारी मुआशरत, हमारी इकॉनमी कितनी लो है, इसके लिए यही है कि मुल्क को चलने दिया जाए। बिजनेसमैन इतना परेशान है, शॉप्स बंद हैं कि कोई बिजनेसमैन इन्वेस्ट नहीं कर रहा है। उनको पता है आज ये हालात है, कल को कोई पता नहीं क्या गुजरेगी। तो इसका यही है, अपने टाइम पे जब भी इलेक्शन हो जाए तब आप वोट कास्ट करें, तब तक घरों में बैठें। और आपके ख्याल में सड़क बंद करना मतलब ये नहीं होना चाहिए? नहीं, ये एक अच्छा तरीका नहीं है। और तकरीबन ये कोई 15-20 दिन से इस तरह इशू जा रहा है। यहाँ तो आना तो जल्दी आगे बंद कर देना पूरा इस्लामाबाद का, उधर भी बंद है, यहाँ पे किसी धरने शुरू हो जाते हैं। इस्लामाबाद में बड़े इशू। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। आप क्या समझते हैं कि अपने हक के लिए सड़क को बंद करना चाहिए या कोई और तरीका अपनाना चाहिए? देखें, जमहूरी मुल्कों में प्रोटेस्ट का तरीक़ेकार यही होता है। आप वेस्टर्न को उठा के देखें, वहाँ पे इवन एक छोटी सी चीज़ होती है तो पूरी की पूरी मुल्क रोड पे आ जाता है। लेकिन वहाँ पे जमहूरी तरीक़ेकार ये है कि आवाम को आप जब तक पावर आवाम के हाथ में नहीं होगी तो फिर यही चीज़ होगी। पिछले इतने अरसे से आप देख लें, आवाम को दे दें राइट, आवाम जिसको मर्जी चूज करे, ही शुड गेट द पावर। मतलब ये आप जो इस वक्त सड़क पर बैठे हुए हैं और सड़क बंद की हुई है, ये आप आवाम को बाइख्तियार बनाने के लिए बैठे हुए हैं? देखें जी, हम तो ये इधर अभी देख रहे हैं सारी चीज़, ये जो ब्लॉक किया हुआ है सारी चीज़ें, तो आप एक चीज़ देखें, ये कितने अरसे की चीज़ें चल रही हैं। यही चीज़ें, यही धरने पिछली गवर्नमेंट में भी हुए, सब में हुए। तो जमहूरियत में तो ये चीज़ है, अब आवाम वेपन लेके तो बॉर्डरों पे या शहरों में तो नहीं। 4 साल खान साहब की हुकूमत थी, वो आवाम को बाइख्तियार करने में क्यों नाकाम रहे? जनाब खान साहब को देखें, मादरत के साथ एक चीज़ मैं आपको बताऊं, यू कैन नॉट कंपेयर 40 ईयर्स टू 350 ईयर। खान साहब को 3.5 साल मिले हैं, आप 3.5 साल का मुकाबला 40 साल के साथ हरगिज नहीं कर सकते। जब खान साहब इतना टेन्योर गुजारेंगे उसके बाद आप इनको कंपेयर कर सकते हैं। मेरे हिसाब में हमारे जितने मुल्क के ताकतवर हल्के हैं, इन सबको मिलकर बैठना चाहिए। मुल्क बहुत पीछे जा रहा है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। कहता हूँ बल सलाम खबर का। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम सर। ये बताएं कि आजकल आप बाइक चला रहे हैं तो परेशानी है या खुश हैं आप? सबसे ज़्यादा तो गरीब बंदे को ही परेशानी है ना, जो जिसके पास पैसा उसको तो परेशानी नहीं है ना। हमारे लिए परेशानी इतनी है कि हम फैजाबाद नहीं जा रहे, यहाँ से सवारी आगे जा ही नहीं रही। अभी खातून जो है माशाल्लाह बहुत बड़ी गाड़ी में तशरीफ़ फरमा थी, कह रही थी कि खान साहब के लिए सब कुछ करने को हम तैयार हैं और ये मुल्क और कौम के लिए निकले, हम 10 दिन में बैठने के लिए तैयार हैं। माफ़ी चाहते हैं सर, इसको अगर सही करना है तो मिलकर बैठ के करें सही। इसको ऐसे नहीं सही करें कि हमारा खाना पीना बंद हो, हमारा रिस्क बंद हो जाए, हम यहाँ सड़कों पे बैठेंगे। जो बंदे के पास ये मोटरसाइकिल है, दिहाड़ी कर रहा है सर, वो क्या एहतजाज करेगा या अपने पेट के लिए कुछ करेगा? सर ऐसा पाकिस्तान हमें नहीं चाहिए, जिसके लिए खुद गरीब बंदा जलील हो रहा है, वो ऐसा पाकिस्तान नहीं चाहिए। खुदा के लिए हम इनसे इल्तिजा करते हैं यार, ये सारे मिल के बैठे यहाँ पे, कोई इस चीज़ का हल निकालें। इसका हल नहीं है कि सड़कों पे, इससे कुछ नहीं होने वाला सर। इससे होगा, हम जलील होंगे, आप भी जलील हो रहे हैं, सब लोग जलील हो रहे हैं, यही कुछ होगा। बैठ के हल निकालना चाहिए, बैठ के हल निकालना चाहिए, गरीब आदमी के लिए कोई आसानी हो। साहब ज़ाहिर है सर, हमारे लिए कोई आसानी होगी तो हम भी इनके लिए दुआ करें कि ये हमारे लिए फरिश्ते आए हैं सर। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। आप कहाँ जा रहे हैं सर? हमने इस्लामाबाद जाना था। तो आगे तो सड़क बंद है। ये अब इसीलिए तो हम देख के हंसी भी आ रही है और रोना भी आ रहा है। अच्छा, हंसी क्यों आ रही है, रोना क्यों आ रहा है? इसलिए कि उन्होंने गलत तो किया ही किया, इसको निकाला और इससे 6 महीने बर्दाश्त नहीं हो रहा कि यार 6 महीने रुक जा यार, हमें क्यों तंग कर रहा है। 6 महीने बाद इलेक्शन आएंगे, अगर अवाम तेरे साथ है तो तुझे ले आएंगे, अदरवाइज दे विल किक यू एंड गो टू योर कंट्री फ्रॉम वेयर यू आर कमिंग। तो ये सब क्या ड्रामेबाजी है ना जी। और ये लोगों पे मुझे गुस्सा आ रहा है कि यार हम लोग दिहाड़ीदार हैं या जो भी हैं, हम अपना काम कर रहे हैं सारे, और ये पता नहीं इनके पास कैसे टाइम है जो ये रोड्स बंद करके इनके पीछे ला के खड़े हो जाते हैं। कैसे खाते हैं, कैसे पीते हैं, इनको कौन पैसे देता है? ये कह रहे हैं कि हम लोग इसलिए बैठे हुए हैं, हम मुल्क और कौम की फिक्र है, अगर हम ना बैठे नहीं करते। मुझे ये बताइए, ये जो बैठे हुए हैं इनसे आप इंटरव्यू लें कि आप जॉब नहीं करते कहीं? अगर जॉब करते हैं तो ऑफिस तो खुले हैं, क्यों नहीं जा रहे ऑफिस? नौकरियां छोड़ दी हैं तो बच्चों को खिलाते कहाँ से हैं? प्याज 240 रुपए किलो है, टमाटर 240 हो गए हैं। ये एक दिन मिस करके अपने बच्चों को खाना कैसे दे रहे हैं? कोई इनसे पूछने वाला है? कौन इनको पैसे दे रहा है? अच्छा, ये जो कहते हैं कि हम अपने राइट के लिए आए हैं, तो आप क्या राइट है? मुझे कौन सा राइट? आप बताएं, क्या राइट मांग रहे हैं? ये क्या राइट मांग रहे हैं? ये कुछ नहीं कर रहे सिवाय फसाद के। इलेक्शन करवाओ, ये राइट है, ये राइट है, ये देखें, ये राइट है। आपको पता है ह्यूमन राइट्स क्या है? कि अल्लाह ताला ने भी फरमाया है कि हुकूकुल आबाद माफ कर दूंगा, कोई और माफ नहीं करूंगा।
یہ حقوق العباد کی یہ ہو رہا ہے، ایمبولینسیں پھنسی ہوئی ہیں، مریض پھنسے ہوئے ہیں. حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ حکومت کو پرویز الہی خاموش بیٹھا ہوا ہے، سب سے تو بڑا وہ غلط ہے، اس نے ٹنٹ لگوایا ہوا ہے. پرویز الہی کو چاہیے ایسا ہے، یہ ہے پنجاب. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کہاں جا رہے ہیں آپ؟ میں جا رہا ہوں ڈبل روڈ، راستہ بند کیا ہوا ہے انہوں نے. تو آپ کے راستے تو بند کر دیے، آپ کیسے جائیں گے؟ آپ کیسے جائیں گے؟ بس گلیوں سے گزریں گے. کتنے دنوں سے آپ رول رہے ہیں راستے بند ہونے کی وجہ سے؟ بس یہ جب سے عمران خان آیا ہے راستے بند ہی ہیں جی. رزق کے راستے بھی بند ہیں، روڈوں کے بھی بند ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس لیے بیٹھے ہیں تاکہ ہم پاکستان اور پاکستانی قوم کے حق کے لیے لڑ رہے ہیں، اس لیے یہاں بیٹھے ہیں. جی کوئی حق کے لیے نہیں لڑ رہا، بس یہ روڈیں بند کر رہا ہے، یہ یہودیوں کا ایجنٹ ہے، یہ بات کلیئر ہے. اچھا سر، آپ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے لیکن یہ بہت غلط ہے، اس سے عوام کو بہت نقصان ہے، پبلک کو بہت نقصان ہے. بہت شکریہ جی. کہ تم کو خلق پر تکلیف کی دی کم خلق چیز اسلام آباد ته پنډینا اب تکلیف کی دی هغه دا خبره کوي چې دا نه د پکار لاري بندول نه دی پکار. کسو کې احتجاج کوي، کسو مظاهره کوي، درنه کوي، هغه دی کوي، خو کم از کم لاري بندول نه دی پکار. دا خلق ملګرو تاسو ګوري واقعیتا په تکلیف کې دي. او چې کوم خلق ناس دي هغه وایي چې موږ په تکلیف کې بالکل نه یو، بلکې موږ د پاکستان د حق لپاره جګړه کوو. په پس منظر کې هغه خلک چې کوم ناس دي کتونکو هغه وایي چې دا موږ حق دی، موږ سړک بندو، موږ لاري بندو، ځکه چې موږ د پاکستان د بقا جنگ کوو، موږ د پاکستان د ترقۍ جنگ کوو. خو چې دلته کوم خلک دی دا کوم چې دلته ولاړ دي، کوم چې پریشان دي، هغه دا خبره کوي چې دا نه د پکار. خلک چې کوم دی خلکو ته تکلیف نه دی ورکول پکار. سر سر یہ بتائیں کہ لوگ تعاون کر رہے ہیں آپ کے ساتھ یا نہیں؟ تعاون کرتے ہیں لیکن زیادہ نہیں کر رہے ہیں کیونکہ لوگوں کو تکلیف تو ہے تھوڑی بہت. آپ کو خود کتنی زحمت اٹھانی پڑ رہی ہے کیونکہ ایک طرف دھرنا ہے، دوسری طرف عوام ہے، لوگ تو آپ کو باتیں سناتے ہوں گے. تو یہ بتائیں آپ کس طرح فیس کرتے ہیں؟ بس وہ تو ہماری جاب آف نیچر ایسی ہے، کرنا پڑتا فیس. ویسے بینگ اے پاکستانی سٹیزن آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح سڑکیں بند ہونی چاہیے؟ یہ تو ہم نہیں کچھ کہہ سکتے اس بارے میں. آپ سمجھتا ہوں. اچھا زیادہ تر عوام کیا کہتی ہے آپ کو جب آپ کہتے ہیں کہ آپ کسی اور چلے جائیں؟ کیا کہتے ہیں آپ کو؟ زیادہ تر لوگ کوآپریٹ کر لیتے ہیں، کچھ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں جی ہم نے ہاسپٹل جانا، پھر ان کے ساتھ ہم کوآپریٹ کرتے ہیں، بھیج دیتے ہیں کسی طرح متبادل ان کو. کیا میسج کیا دینا چاہیں گے کیونکہ یہ سڑک بند ہے اس وقت مری روڈ، اگر آپ لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ کون سے راستے وہ اپنائیں اور یا کرنا کیا چاہیے تاکہ ان کو زحمت نہ اٹھانی پڑے؟ زحمت یہی ہے، متبادل راستے کھلے ہوئے ہیں کہیں، ان کو بریف کر دیتے ہیں، وہ نکل جاتے ہیں. مثلا کہ 6 روڈ کھلا ہوا ہے، وہاں سے بتا دیتے ہیں متبادل راستے جو بھی ہیں ان کو بتا دیا جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو سو مچ. کہ ان کو دا خبر تاسو واورئ چې پولیس والو دم په تکلیف کې دي، پریشان دي، ځکه چې عوام چې کوم دی هغه کله کله دوی سره هم بحث کوي، بیا دوی سره هم بحث کوي او هلته کې چې کوم خلک دي هغوی سړک بند کړی دی. بهرحال یو سلسله روانه ده د احتجاجونو، د مظاهرو، د درنو، د جلسې، د جلوسونو خاوره ده او اسلام آباد او د پنډۍ خلک واقعیتا په تکلیف کې دي ځکه چې دا یو مسلسل یو پریکټس شروع شوی دی. اوس بهرحال الله دې کړي چې د دې مظاهرو، درنو او جلسې جلوسونو په نتیجه کې پاکستان ته څه فایده ورسي. که د دې عمل نه پاکستان ته فایده رسي نو په سر سترګو، او که نه رسي بیا پکار دی په خپل د عمل باندې نظر ثاني وکړي. بهرحال کتونکو دا ونننی پروګرام خپل قرباني فرېمان رخصت ورکړئ، خپل ډېر زیات خیال ساتئ. د لوی الله په امان.